يا لأن وقت بيقبل زي أنا كجات زيراك زيراك أغمى بندو لك صبر وكا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. محترم مونږ د کوټې په سفر تلو، مونږ نیت د چکرو دغه علاقه مونږ نه ولیدلې، خو بیا مونږ زه ډېر کسان داسې هغو ته مونږ علاج کړو، مزار که هلته علاج وشو. نو په ژوب کې مونږ کم از کم د 2,500-3,000 کسانو علاج وکړو الحمدلله. په دا کې کم از کم 800 پورې مریضان چې کوم وو هغو باندې جناتو حاضري وکړه، مطلب وګڼېدو، سزاګانې یې ورکړې. الله پاک به انشاءالله هغو ته شفا ورکوي. دا کې څه ګونګیان والا پاکټي کړو، څه ړنده والا پاکټي کړو، څه ګوډیان والا پاکټي کړو، شفا ورکولو والا الله دې موږ صرف محنت وکړو، خو موږ ورته علاج وکړو انشاءالله. دا کې 800 کسانو پورې جناتو حاضري وکړه، زنانو باندې، سړو باندې او څه کوم داسې بیمارانو. نو موږ 2 ورځې په ژوب کې ډیوټي وکړه او 1 ورځ په شین کې وکړه او 1 ورځ چې کوم دا موږ په چمن کې وکړه. د 1 ورځ موږ نیمه ورځ چمن کې وکړه او نیمه ورځ په خاص کوټه کې وکړه. عزتمندو که موږ نه څوک پاتې شوي، دا که ډېر خلک داسې وو چې هغو ته موقع میلاو نه شوه، موږ یوې ایرې نه بلې ایرې ته لاړو، نو رنګ به وشو چې موږ خو راغلي وو، حالانکې موږ پوسټ هم کړی چې موږ دومره ټیم وي. هغو نه بخښنه غواړم، هغو به تکلیف شوي، مطلب موقع ورته میلاو نه شوه، خو ما ورته ډیوټي چې کوم داسې ډیوټي وکړه چې سبویې شپې به ورته کېناستم، تر بلې شپې سهاره پورې 48 ګنټې ډیوټي ورته وکړه. موږ چې کوم محنت و هغه هم پوره وکړو. الله پاک دې دغو ټولو خلکو له شفای کامله ورکړي. اوس د کوټې والا عوام چې کوم دي بلوچستان، دا ډېر محترم پښتانه دي، ډېر ښکلي خلک دي، موږ له ډېر غټ عزت راکړو. زیاتر زه د ابراهیم انجینیر ابراهیم مندوخیل ډېره شکریه ادا کوم، هغه ورته غټ ځای وقف کړو. هغو بیا انشاءالله موږ سره پولیس هم ډېر غټ تعاون وکړو. اس پي صاحب په خپله ولاړ وو، د رش د وجې نه ورسره هغه چې کوم سکواډ و 10 کسه پولیس د ژوب اس پي صاحب د هغو هم ډېره شکریه ادا کوم. هغو پوره من طریقې سره خپل سکواډ راکړو، مطلب موږ ورته علاج وکړو. الله پاک هغو ټول له شفا ورکړه، والله دو خلکو په عمر کې برکات واچوي. د ابراهیم صاحب انجینیر ډېره شکریه ادا کوو، ځکه چې هغه ټوله فیملی د موږ سره په تکلیف کې وه. تقریبا 25 کسان یې چې کوم دی موږ سره ودرولي وو، تقریبا چې 48 ګنټې دو غریبانو په تکلیف کې، په د ګرمۍ کې موږ سره ډېر تکلیف تېر کړو. الله دوی عزت وکړي. موږ نه چا نه څه پیسې اخیستې، نه چاته ډیمانډ کړی، فی سبیل الله په نامه د الله ورته موږ علاج وکړو. نو د کویټ د خلکو هغه که هره ضلع ډېر د عزت والا خلک دي، ټول خلک ښه دي، خو موږ ورغلو، موږ له یې ډېر عزت راکړو. عزت ورکولو والا الله دې موږ ډېره ښه مهمان نوازي وکړه
او د انجینیر ابراهیم صاحب مونږ ډیره شکریا ادا کوو هغه د فیملی ډیره شکریا ادا کوو چې هغه مونږ سره ډېر ښه تعاون وکړو ځای یې ورکړو او پولیس یې هم راته ودرول پوره من طریقې سره چې کوم علاج وشو ډیره شکریا د کوټې خلکو والسلام ډېر جو